بل زموږ سره د اټروپي. اټروپي زموږ سره څه شی دی؟ اټروپي زموږ سره یو سیلولر چینج دی. صحیح ده. اټروپي څه ته وایي؟ کله چې زموږ سره نمبر اینډ سایز اف پرنکایمل سیلز چې دی د یو ارګن یا د یو ارګن د حصې چې هغه څه شي هغې کې زموږ سره چینج راشي، یعنې نمبر یا زموږ سره څه شي کم شي او یا پکې زموږ سره سایز اف پرنکایمل سیل چې دی هغه کم شي، نو دې ته موږ اټروپي وایو. چې هغه زموږ سره نارمل وي خو داسې یو وخت راشي چې د هغې په نمبر کې او په سایز کې څه راشي، د هغې ارګن یا د حصې په هغې کې سیل په سایز کې چینج راشي او د هغې د وجې نه زموږ سره څه هغه موږ ته د هغه ارګن چې دی هغه بیا وړوکی په نظر راځي. دغه شانتې زموږ سره د اټروپي دوه مین قسمونه دي. یو ته موږ فیزیولوژیک اټروپي وایو او دویم چې دی هغه ته موږ پیتولوژیک اټروپي وایو. فیزیولوژیک اټروپي هغه اټروپي ده یا هغه ریډکشن ان د سیل سایز دی د پیرنکایمل سیل چې په هغې کې هغه زموږ سره د فیزیولوژیکل چینجز یا ډیمانډ د وجې نه زموږ سره څه راځي په سیل په سایز کې یا په نمبر کې چې دی چینج راځي، کمی راځي. لکه موږ په دې کې وایو چې اټروپي از ا نارمل پروسیس اف ایجینګ ان سم ټیشو. موږ وایو چې زموږ سره اټروفي چې ده دا زموږ سره په سم ټیشوز کې دا زموږ سره یو نارمل پروسیس دی د ایجینګ. د ایج سره سره زموږ سره څه ټیشو کې سیلز چې دی د هغې سایز څه کېږي ډیکریز کېږي which could be due to loss of endocrine stimulation or arteriosclerosis. هغه زموږ سره د څه د وجې نه کېدی شي؟ زموږ سره د دې وجې نه کېدی شي چې یا خو هغې ته انډوکراین سټیمولیشن نه کېږي یا زموږ سره ارټیروسکلیروسس دی. ارټیروسکلیروسس څه ته وایي؟ کله چې زموږ سره څه وشي، زموږ چې کوم ارټریز ده د هغې چې کوم وال دي هغه زموږ سره څه شي هارډن شي او هغه زموږ سره تنګ شي. ټیک ده، نو بیا زموږ سره څه وایي او بلډ سپلای هغه شانتې نه کېږي. چې زموږ سره بلډ سپلای نه کېږي هغه ځای ته به زموږ سره هارمون او داسې نور چې کوم انرژي وغیره نه ځي، نو د هغې د وجې نه به زموږ سره څه هغه اټروپي یعنې هغه ځای به د هغې سایز او د هغې نمبر چې دی د سیل د هغې ارګن چې دی هغه زموږ سره څه کېږي کمیږي. For example, atrophy of lymphoid tissue and lymph node. کوم lymph node چې دي په هغوی چې کوم lymphoid tissue دوی که د هغې اټروفي وشي د زموږ سره کومه اټروفي ده؟ فیزیولوژیک اټروفي ده. یا د اپنډکس چې دی د هغې په هغې کې د lymphoid tissue اټروفي وشي هغې سایز کم شي، یا د تایمس چې زموږ سره تایمس ګلینډ دی د هغې زموږ سره اټروفي وشي، دا زموږ سره څه دي د فیزیولوژیک اټروفي ټایپس د اګزامپل دی. اټروفي اف ګونیډ آفټر مینوپاز. د مینوپاز نه بعد چې کوم د ګونیډز دي زموږ د فیمیل هغه څه شي د هغې اټروفي که کېږي مینوپاز نه بعد، نو دا زموږ سره څه دی د فیزیولوژیک اټروفي یو قسم دی. دغه شانتې اټروفي برین وت ایجینګ زموږ سره د ایج سره سره کله چې یو کس چې دی هغه څه وي په مطلب بوډا کېدو طرف ته ځي، نو د هغه برین چې دی د هغې اټروفي چې دی هغه کېږي، نو دا هم زموږ سره د فیزیولوژیک اټروفي یو قسم دی. دویم مونږ ویلو چې زموږ سره پیتولوژیک اټروفي ده. پیتولوژیک اټروفي کې زموږ سره څه بیا زموږ سره فردر زموږ سره مختلف قسمو کې شامل دي. په هغې کې زموږ سره سټارویشن اټروفي ده. سټارویشن اټروفي څه ته وایي؟ چې کله زموږ سره یعنې د میل نیوټریشن د وجې نه یا زموږ سره چې کوم کیلوري مونږ ته د نیوټرینټس پکار دي هغه مونږ ته نه میلاویږي، نو بیا زموږ سره اټروفي چې دی زموږ سره د ارګن یا زموږ د مسل یا د ټیشوز چې دی زموږ په باډي کې هغې څه شروع شي اټروفي شروع شي. نو اول زموږ سره څه کېږي؟ زموږ سره د کاربوهایډریټ چې دی د هغې ډیپلیشن کېږي، مطلب هغه ختمیږي. بیا دغه شانتې فیټ چې کوم سټور وي هغه، او د دې نه علاوه د دې وروسته بیا زموږ سره د پروټین چې دی د هغې کټابولیزم یا میټابولیزم چې دی هغه شروع شي. نو دغه شانتې چې زموږ سره دا کله شروع شي نو هغه ځای کې چې ویکنیس یا ایماسیشن هم زموږ سره د ویکنیس لپاره یو ټرم دی چې هغه یوز کېږي. and anemia refer to as کچیکزیا، او دې ټولو ته په شریکه مونږ څه وایو؟ کچیکزیا وایو. چې لکه په دې کې زمونږ څه کېږي؟ loss of weight کېږي، یعنې زمونږ مسل چې دی هغه پکې څه شي ویک شي، زمونږ مسل پکې ویسټ شي. او دغه شانتې دا زمونږ سره په کوم پیشنټ کې وي؟ کوم چې کینسر والا وي یا سیویرلی ایل پیشنټ وي چې زموږ سره ډېر زیات بیمار وي، د ډېر وخت نه بیمار وي، نو دا په هغو کې زموږ سره کومې اټروفي کېږي؟ سټارویشن اټروفي. د دې نه علاوه زموږ سره دویم قسم په دې کې دی اسکیمیک اټروفي. اسکیمیک اټروفي زموږ سره هغه gradual diminution of blood supply ده due to
atherosclerosis may result in shrinkage of the affected organ. دا زموږ سره هغه شرینکیج دی د یو ارګن چې کوم زموږ سره د بلډ سپلای د ودرېدو د وجې نه څه کېږي کاز کېږي. فار ایگزامپل یو ځای دی یو ارګن دی هغې ته چې دی هغې ته چې دی د ارټري کې زموږ سره څه وشو زموږ سره فیټ ډیپوزیشن وشي چې فیټس ډیپوزیشن وشو نو زموږ سره بلډ سپلای چې دی هغه زموږ سره صحیح طریقې سره نه کېږي. چې صحیح طریقې سره نه کېږي هغې ځای ته به زموږ سره بلډ نه ځي د بلډ سره سره به اکسیجن نه ځي دغه شانتې کې نور چې کوم نیوټرینټس دي هغه به دغه ځای ته نه ځي نو ایز ا ریزلټ زموږ سره به سیل یا ارګن چې دی د هغې به زموږ سره شرینک کېدل چې دی هغه شروع شي. small atrophic kidney and atherosclerosis of renal artery. صحیح ده یو کس دی د هغه رینل ارټري چې ده هغې کې زموږ سره څه شوی دی د پیډ ډیپوزیشن شوی دی یا پلیک پکې جوړ شوی دی او د هغې د وجې نه بلډ سپلای په صحیح طریقې باندې یو کډني ته نه کېږي نو هغې کې به زموږ سره څه کېږي هغه کډني چې ده په هغوی کې به څه راځي چینجز به راځي او اټراپي کېږي به او مطلب هغې سایز چې دی هغه څه کېږي ډیکریز کېږي کومې ته چې مونږ بیا څه وایو اټراپي کډني وایو. دغه شان اټراپي او برین ان سیریبرل اتیروسکلیروسس کوم چې زموږ سره برین کې کوم ارټریز دي که په هغې کې زموږ سره یو حصې ته چې دی بلډ سپلای نه کېږي د څه د وجې نه یو پلیک پکې جوړ شوی فیټ پکې ډیپوزیټ شوي دي او د هغې د وجې نه بلډ سپلای نه کېږي نو برین چې یو حصه چې د هغه هم شرینک کېدی شي او د هغې سایز ډیکریز کېدی شي. بله زموږ سره ډیسیوز اټراپي ده. ډیسیوز اټراپي مطلب دا دی چې کله زموږ سره زموږ په باډي کې داسې ارګن دي یا سیلز دي چې هغه زموږ سره څه کېږي د هغې یوز نه کېږي ټیک شو د لانګ ټایم دپاره نو دې وجې نه هغه خپل چې کوم سایز چې دی د هغې څه شي په هغې کې کمی شروع شي. لکه فار ایگزامپل موږ اټراپي د پنکریاز ان obstruction on pancreatic duct یو کس دی د هغه پنکریاټک ډکټ چې دی هغه څه دی obstruct شوی دی هغه بند شوی دی نو د هغه پنکریاز چې دی هغه به اټراپي طرف ته روانېږي ځکه چې پنکریاز به خپل فنکشن مزید نه کوي ځکه شاته مخکې چې دی زموږ سره پنکریاټک ډکټ چې دی هغه بلاک دی نو د هغې د بلاک کېدو د وجې نه به شاته پنکریاز چې دی د هغې سایز چې دی هغه به څه کېږي د هغې کې به اټراپي زموږ سره شروع کېږي. دغه نیوروپیتیک اټراپي زموږ سره یو قسم دی د اټرافي چې په هغې کې زموږ سره دا کله چې زموږ سره نیرو سپلای چې د هغه انټرپټډ شي او زموږ سره چې کوم مسل دي د هغې ویسټینګ شروع شي لکه دا په کوم کنډیشن کې کېږي فولیومایلایټس شو فولیومایلایټس کې زموږ چې کوم نرو سپلای وي هغه څه شي هغه کټ شي نو د هغې د وجې نه موږ سره وي هغه مسلس چې دي د هغې حصې چې دي هغه څه وي د هغې اټرافي شروع شي. دغه شان موټر نیوران ډیزیز کې زموږ سره دا وي کوم انولنټري زموږ چې کوم ولنټري چې زموږ کوم ریسپونسز دي هغه زموږ یا ولنټري چې کوم میسیجز وي هغه څه شي هغه ډسټرب شي نو چې هغه ډسټرب شي نو زموږ چې کوم مسل وي د هغې یا ټیشو وي د هغې اټرافي شروع شي. دغه شان نیوروسیکشن هغې څه ته وایي کله چې زموږ سره یو نرو یا یو نیورون چې دی هغه د یوې ځای نه څه شي کټ کړی شي او هغه ریموف کړی شي نو هغه ځای ته هم بیا هغه نیرو سپلای نه کېږي نو د دې وجې نه هغه ځای چې کوم وي د هغې اټراپي چې ده هغه زموږ سره شروع شي. هایپرټراپي څه ته وایي د هایپرټراپي مطلب دی نورشمنټ او زموږ سره په میډیکل کې یا په پیتوفیزیالوجي کې د هایپرټراپي مطلب دی چې کله زموږ سره د سیل پیرنکویمل سیل چې دی د هغې په سایز کې چې دی انکریز راشي نو هغې ته مونږ څه وایو هایپرټراپي او دغه شانته کې زموږ سره چې کله زموږ سره د سیل سایز چې دی انکریز کېږي نو د دې سره زموږ چې کوم ارګن وي کوم ټیشوز وي د هغې انلارجمنټ چې دی هغه شروع شي خو زموږ سره چې دی نمبر آف سیل چې دی په هغې کې څه چینج نه راځي لکه څنګه چې په هایپرپلیزیا کې وي چې په هغې کې زموږ سره نمبر آف سیل انکریز کېږي خو زموږ سره په سایز کې څه چینج نه راځي د سیلز. زموږ سره د هایپرټراپي دوه مین قسمونه دي یو ته فیزیولوژیک هایپرټراپي وایي بل ته پیتولوژیک هایپرټراپي وایي. فیزیولوژیک هایپرټراپي هغه ده چې هغه زموږ سره د فیزیولوژیکل ډیمانډ یا د فیزیولوژیکل چینج دپاره زموږ په باډي کې یا زموږ په یو ارګن یا ټیشو کې راځي لکه زموږ سره انلارج سایز اف د یوټیرس ان
پریګننسي که زموږ سره لکه زموږ سره چې څنګه په پریګننسي کې د یوټیرس سایز چې دی هغه څه شي انکریز شي ځکه چې زموږ سره د بیبي د اکوموډیټ کولو دپاره د یوټیرس چې دی سایز غټ پکار دی نو دغه شانته کې زموږ چې د یوټیرس کم سیلز دي د هغې چې د سایز انکریز کیږي نو دا زموږ سره یو فیزیولوژیک هایپرټراپي ده او دا زموږ سره د هایپرپلیزیا چې دی د هغې هم اګزامپل دی کوم چې فیزیولوژیک هایپرپلیزیا ده یعنې دغلته کې زموږ سره یوټیرس چې دی د هغې خو یو سایز دومره نه وي اول نو کله چې پریګننسي شروع شي نو د دې دپاره زموږ سره د دغې یوټیرس سایز چې دی هغه غټېده پکار دی چې زموږ سره پکې بیبي ایډجسټ شي نو د هغې دپاره هایپرپلیزیا چې دی هغه هم شروع شي زموږ سره نمبر اف سیلز چې دی هغه هم د یوټیرس چې دی هغې انکریز کېده شروع شي بل زموږ سره دی پیتولوژیک هایپرټراپي پیتولوژیک هایپرټراپي هغه هایپرټراپي ده چې هغه زموږ سره د ابنارمل کنډیشن یا د ابنارمل چینج د وجې نه زموږ په باډي کې راځي لکه هایپرټراپي اف کارډیک مسل د کارډیک مسل چې کوم هایپرټراپي راځي نو هغه زموږ سره د مختلف کارډیوواسکولر ډیزیز د وجې نه راځي لکه سیسټمیک هایپرټنشن که یو کس دی هغه د سیسټمیک هایپرټنشن دی نو هارټ چې دی په هغې باندې به څه راځي ورک لوډ راځي مخکې ریزسټنس دی نو هارټ چې دی هغه به کوشش کوي چې خپل چې کوم بلډ چې دی هغه زموږ باډي ته څه کړي سپلای کړي نو دې وجې نه چې هغه د سپلای کوي نو د هغې لپاره دته څه پکار وي زور پکار وي چې هغه دا څه وکړي دا بلډ چې دی سپلای کړي نو د دې سره سره چې زموږ کوم کارډیک مسل چې وي د هغې هایپرټراپي چې د هغه شروع شي دغه شان که زموږ سره یو کس دی هغه ته ایورټیک ویلف ډیزیز دی یعنې سټینوسیس یا انسفیشنسي نه ورته د ایورټیک ویلف نو هغه ته هم زموږ سره کارډیک هایپرټراپي کېدی شي ځکه چې زموږ سره کله سټینوسیس وي یا انسفیشنسي وي یعنې زموږ سره ریګرجیټیشن کېږي یا زموږ سره ایورټیک ویلف چې دی هغه سټینوز دی نیرو شوی دی نو زموږ سره هم په دې کې څه وکړي هارټ چې دی هغه کوشش کوي چې بلډ چې دی هغه په صحیح طریقې باندې سپلای کړي خو دلته کې چې دی هغه نه سپلای کېږي یعنې هغه ته مخکې ریزسټنس ده صحیح ده نو په دې وجه زموږ چې کارډیک مسل وي د هغې هایپرټراپي چې دی هغه شروع شي دغه شانتې مایټرل انسفیشنسي شوه مایټرل والف چې دی هغه زموږ سره صحیح طریقې سره کار نه کوي او زموږ سره چې دی بلډ چې دی هغه د لیفټ وینټریکل نه لیفټ ایټریم ته واپس ریګرجیټیشن د هغې کېږي یعنې بیک فلو د هغې کېږي نو دې د وجې نه هم زموږ سره څه شي هم د لیفټ وینټریکل چې دی د هغې هایپرټراپي وشي او هم چې دی د لیفټ ایټریم ځکه چې لیفټ ایټریم چې دی هغې ته خو بلډ چې دی واپس راځي د هغې د وجې نه د هغې باندې هغه لوډ سیوا شي او دغه شانته کې زموږ چې کوم لیفټ وینټریکل دی د هغې هم سایز چې دی هغه زموږ سره انکریز شي وجه دا ده چې هلته کې به هارټ کوشش کوي لیفټ چمبر چې دی به کوشش کوي چې کوم وینټریکل دی چې بلډ چې دی هغه په صحیح طریقې باندې سپلای کړي نو که زموږ دا ویډیو تاسو ته ښه لګېدلی تاسو ترې زده کړئ نو د دې دپاره زموږ چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ چې مخکې چې کوم پارټس دي د دې لیکچر چې هغه تاسو ته در ورسي تھینک یو سو مچ